داسې عمل مونږ کړی دی چې هغه مونږ جنت ته بوځي داسې عمل زمونږ شته چې هغه په قبر کې د عذاب نه مونږ خلاص کړي نو دا سوچ او فکر دا هر یو سړي ته پکار دی ځکه علما او نیکان خلقو ته چې وعظ او نصیحت کوي دې دپاره کوي چې د خلکو په زړونو کې دین سره محبت پیدا شي قرآن کریم سره محبت پیدا شي او د حضور علیه السلام سنت سره محبت پیدا شي د انسان په زړه کې د نیکو اعمالو شوق زیات شي او د بدو اعمالو نه انسان بیا ځان وساتي د علماو نور کار څه دی په زوره خو سړی د لاس نه نشي نیوي خو بس دا وعظ به کوي نصیحت به کوي او په هره موقع یې نصیحت کړی دی او کوي د جمعې په ورځ وعظ نصیحت کیږي داسې محافل چې جوړ شي او په قبرونو باندې چې کله تقریرونه کیږي داسې نورو موقعو کې چې علما راشي د هغوی مقصد هم دی چې تاسو ته د الله او د هغه د حبیب صلی الله علیه وسلم د هغوی هغه تعلیمات تاسو ته ورسوي د هغوی پیغام تاسو ته ورسوي چې دین مونږ ته څه حکم راکوي د کومو کارونو مونږ ته حکم کیږي او د کومو کارونو نه منع راغلی ده نو دغه وعظونه نصیحتونه دا مونږ او تاسو ته کیږي خو دعا به کوو چې الله تعالی دې زمونږ او ستاسو په زړه کې تقوا پیدا کړي په دغه وعظونو نصیحتونو علماو دا بیانونه چې مونږ او تاسو ته کیږي په هغې باندې مونږ ته الله د عمل کولو توفیق راکړي مولانا مفتی احمد رحمان صاحب دویم ناست دي مولانا محمد ناصر صاحب دویم ناست دي او کیدای شي ما نه څه خبرې زیاتې شوي لږ وخت مې زیات اخیستی یا په خبرو کې داسې څه غلطي شوي نو د هغې زه تاسو ټولو نه بخښنه غواړم الله تعالی دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي او د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم کامل محبت او تابعداري دې الله تعالی زموږ او ستاسو نصیب کړي او دعا به کوو چې دا خادي د حاجي صاحب د بچي دا خادي دا دې الله تعالی ډېره مبارکه کړي ډېره بختوره کړي د دې د را روان ژوند دې الله تعالی ډېر مبارک کړي او د نیکو اعمالو توفیق دې الله پاک دوی ته ورکړي او مونږ تاسو ته دې الله پاک د نیکو اعمالو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین درود شریف وایي